کہلاکوہان جوان دے وے او دا حالاتی قتلیون اغب ہوئے چے مامم خودے بخی او زمان دا وقت ظالم گورا چے تانا دا تاریخ دا ظالم ہیر شی و دن ناغ ماشوم پروتو اغا سختے کے غریب زان پسی ور بن کردے دے و بیا اغا بس دا زخمونو دا غیر ندی رولی و غم وفات شوی دے شید شوی دے پدک کٹی ممرای لما سر ناز تو ولی چی خان جی دا ما ماشوم تکبر کردے ما دا ما بجیب گی دا ماشوم پینٹا نوی پرتی و دے ظالم دا احساس دا روسا پوری زمان خیال لے ندے شوی چی ما یو غلط کار کردے مانے وہ غلط شوی ہے بچا دے اڑا جاؤ کاکا جی وایا پکار چنن خوی دا کرکے ٹول نا پخبل سینا دا چا سنگ لالا مجی نو دا معشومان واکی دا سے پراتو لکا دا فارمی چر گوٹی چا سنگ پراتی وی دنیا میں ملڑا او آخرت میں ملڑا اسمان درز و حرال ویگا اسمان درز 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 و حرال ویگا پما قیامت دے چپٹو لو قیامت شینا پما قیامت دے چپٹو لو قیامت شینا بسم اللہ الرحمن الرحیم قدر منو مردان تانا چورا سوچ کو ما چھے دے تانے او دے ودانے بہم پخپل غیق کے او پر اخپل حوالات کے دا وقت کم کم ناسوران قتلی دا وقت کم ظالمان او جابران بے قتلی چھے تاسو نب شمر او ادبا ایر شی سیبا چھے تاریخ گورے او چا شمر او ادبا لوستی بی ناغب اس ہرکڑی بی زکا چھے داغی نا غٹ ظالمان او جابران او ظلم کون کے دل تکشتا کہ ہلاکوہان جواندے وے او دا حالاتی قتلیون اغب ہوئے چے ماں بم خودے بخی زکا چے زمان خوزیات ظالمان پا دنیا کشتا خدر من اس سانحے او سو واقعات دم رزور وری وی او دم رپور اثری وی چے ستابا دا جنہ نفرت چی خدر منو تصویرون رالن خزمڑا دا پاس پہ سادر پروت تے یا ولک تے مڑ دے بیا ادرے معشومان ہم پوینو کے لت پت پراتی دی پا دے ٹولو معشومان کی یو گوڑے دا سے پرتا رہ چے مخی اسمان تا دے دملا نیوینا پا دے زمک خورا دا بس دا یو تصویر ما دا زان سر دوم رلی ریبوزی چے زمان دا یقین پیدا شی چے یزیدا ادبا او شیبا مڑستا بس ظلمی راش زمان دا وقت ناسورو او زمان دا وقت ظالمو گورا چی تانا دا تاریخ دا غزالیم ہیر شی زاک سر دے مرگو رو تایم چی زمان پر پاسپورٹ کے صفے کمی دی او ویزے پکے زیادی ری خود دے نبا وجود زدگا ملکونو تا سفر نکوم او پا دے کہ اگا ٹولی ویزی دی کم چی دا امریکی دی دا انگلینڈ دی دا ٹولی اورپ خود زن شم وطے ایغا وجہ صدا زد اخپل خوگونا بہر وطے نشم کل کل زدہ سوچ کوم ویم کزمڑ شما او زمان پا قبر زمان را کوٹی ودان ما تو دریگی نو خودی راستی زی کل کلویم چیزبا دلحد داد تبی ما تی کما او زب اخپل ودان لروزم دا زمان جذبات تی او احساسات تی او قدر منو دا احساس او دا جذبات صرف دا یوسف جان ندی بلکہ پا دی معاشرہ کی چسم را خلک تی دا غیطولم دا غشان جذبات تی زکا چی منگ مانی اخپل بچیان دیر زیاد گران تی دا چورا دا واقعہ صرف یو واقعہ نہ دا دا یو غزار نہ دے دا یو ظلم نہ دے بلکہ دا انسانیت پمخ یو دا سے سپیڑا دا چا دے جواب منگ سرنے نشتا ویم چا پدی تمہید کے زدیر سکے دم خو زویم دلتا دا ٹول خبرے ابس دی زکا چا دلتا نصیت پا ممبر ناز دا مفتی سکن ہو ری دا خپل بی بی داجی نہ ہو ری پا کلاس روم کے دا استاد نہ ہو ری نو زمان دلی ونی بس ہو ری چی ویختی سپین شو
یو جان مرنا گل مالک صاحب ایسو چو خے مشری ہوم کے کار ہوم دادے چت کڑے بوڑے دا وقت یو ظالم تبیا چے خوش زینو کے مستا دا علاج ڈیر رپی سے زینو کے چدا سے سانے ہو لاڑ چے نوے با چے مڑ دا دنیا اڑ وینا او زدم نے زما پا خیال چے دا اس سے کم واقع ہوشوا چے دے کاکا جی خپل وسیخ پل بچے خپل انگور دا سے وجلی دی تبے چے دے چت اسرائیل تے نہ اترے اسر کافر علی وجلی دی زیم پدا وقت چے ہاری او کاکی تے تالا سے چولی نتا بوی چے خدایا دا میں ہم دا گڑ ٹوٹا دا چے سار میں پخکل مخ کل کڑے دے سب وے گل مالک خان بسم اللہ الرحمن الرحیم ربانی صاحب جان سے تاسو بالکل ٹھیک ہوئے جی بازے سانحے دا سی وی چے انسان وسر زڑ دڑ کئی پدغه کې دا سانه هم دا سده چې باقی واقعي چې انسان زړه سر درد کوي ټول خلک چې څومره د علاقه ټول شکبار جړلې او ډېر د خفګان او د خبره وه څنګه تاسو وې نو دا حقیقت دا چې د نوم دی عثمان غنی د ډېر کل صحابي نوم دی خو کارې به شکه دا یزیدانو غا کړی بالکل د یزیدانو خدای ګواهی چې زمونږ هم ډېر لړ درد کړی په هغه شپه باندې مونږ چیر وټه کړی بالکل د خفګان بالکل دغه خدے ظالم تو دا احساس دروسا پورے زما خیال نہ دے شوے چھ ما یو غلط کار کر دے ما نے یو غلط شوے پدی کور کے چکر ورے دے کم کم لاشتہ دے قتل نو آغا سو لگ زمون دے قتل قدم کرے جی رج سنگ لاڑ مجی نو دا ماشومان واقعی دا سے پراتو لکدا فارمی چر گوٹی سے سنگ پراتی وی پا اللہ یکینو کسے کم کم ماشوم تا ملا سچو نو سڑی تا واقعی چی خپل کور ریا چی زمونگم بچی دی زمونگم ماشومان دی ودن دا یو سوال ما بار بار بکو چی اخیر لکا دے ماشومان سو گناہ با که ګونه واستا سو جنگ جګړه وي خدا کور به وي ستاده زوی به ستاده انګور به وي ما شومان سره کسور چې تا دې ما شومان لدا شي سزا ورکړه فرښتې به هم سوچ کیږي کم انسان دلته راغلی دنیا ته نو دا سي منجيله منجيله دا واړ واړ ګلالي پراتو دې بده یو یو پسیتلی نه د سره کلاشن کوپ او کلاشن کوپ باندې د فایرینګ کړې دي بلکې دا سي ما شوم پکې او چا لګېدلې دې ما شوم دنه تلې ځان پسې ورم کونډه کړې مونږه کونډه چې ما ته کوم وي جوړ دې دې دنه او دن هغه ماشوم پروت هغه سخت کې غریب ځان پسې ور بند کړی دی او بیا هغه بس دا زخمونو دغه نه دی رولې وغم وفات شوی دی شهید شوی دی پنځه د یو کورم پنځه د یو کور نه جوړ د خو به دا حوالات د جړا نو نه دامت سم پسر راغسی تاسو خو به شپې خوب هم نه کړی بالکل نه بالکل نه څنګه ما وی کنه انسان ته پښیمانی وی دی الله ته پس سجده وی چې ما نه غلطی شوی ده الله ما معاف کړي خو دې لمانی لږ د نعمت مخصوص کړی خجاړي بس دا اوس کې دي چې تا لپاره ډراما ما ته ښکاري باقي لکه د روشه پورې ما ته دا نه چې دا غلط کار شوی دی او زمانه یو ظلم شوی دونه سخت بالکل دا بس تاسو چې څنګه مثال ورکړه د شمر یزید نو بس هغه مثال لدم نه شهید دي بالکل او هغه ټیم سره هم د سره مونږه سل د مقدار کې اپیم برآمد کړ نو اپیم خریجي او د پخپل بیان کې سم دی خو پخپل بیان کې دا وایي چې زه د ټولو راګیر کړم او والمې ما چې دا ماشومان خدای یو ماشوم ځان سره غوا کړی مو هغه ماشوم دی و چې ما پسې ریکټ راغست پر ریکټ باندې واله خدا سي بالکل نه غوا د ګرځې دوم نه د خبروم نه دی ما د مخ کې راوسته چې ما یاو دا ماشوم خو بالکل د بتوالي بالکل هغه خبرونه نه استاد والو څه دی تاسو ماشومان به خپل هم کتلی غوا والو نه دی پدې سانه ها چې دې لو بلو باب او راغون کینو ماشه تصویر غواړي جی نو بس د معاشره ته بجی سو وي خو دغه هر انسان سره د احساس پکار دی کور کې خامخا دا وړې مړې خبرې خو هر کور کې راځي زمونږ مطلب دی معاشره کې اوسو نو کله انسان صبر وکړي نو لکه دونه خبره به نه جوړیږي پکار دی کده داسې مسله روانه ده خو به یو ورځ نه و دا به څو ورځې نه پکار دی د پولیسین پام کړی وي مونږ ته ویلي مونږ به ورغلیو مونږ به د کور ټیک کړو الله به ټیک کړو مونږ به ټیک کړو یو جهان مننا ایس ایس او صاحب مالک صاحب ستاسو ستاسو د ټیم یو جهان مننه یو خبر کوم مې د ملزم سره خبر کوم زمنګ په دې جوړخ کې زم ما په دې خبر اترو کې زم ما په دې اتوار او په دې عقیده کې او په دې کارونو کې د یو سړی لاس ته هغه زماني کباب لکه بالکل داسې مونږ راغړ شو خدانیا ان کونو په قصو کې او په دغه قصو کې مونږ د انسانیت دونه درسونه او سبقونه ترلاسه کړل چې مونږ وې د انسان وجنه دا خو زمو په تصور کې نشتا مونږ وې چې سار پاسو موږ دا خګړ موږ چې سار کړې مو کنه موږ په خلکو کې راغټ داسي سيزونه یو خدای خبر چې دا کما شاء الله یو دماغ لم مې د سر کوم خبره سوچ کوم چې تا تا کاکا جی وېم د تا جی وېم د تا ماما وېم او کاکا د انسان سره کارونه
او سو فعلونه داسې چا د خپل بام غورځيږي دا خپل نمونه چې تاله راځي دا خپل نمونه ممتا نمرور واپس کیږي خو بیا هم زما تربیت داده چې زه تا ته کاکا وایم کاکا یا وایا پړ دې سي سب جهان صاحب داده سره خدای چاته نه پیخي خپل بچی څوک وایي نس چې سوچ کوم تر شپه خانجی خو داسې داسې خو لا اله الا الله پاک محمد رسول الله که زه یوه شپه په دې تاڼه کې ودشیم تر نن پورې تا سوچ کوم چې ما دې له سار چې په خکړ په دې سپینه ګیره په جام کې پیالو کې مولا ساړه کړه سرونه مې ونه منګس کړه سکول ته او بیا دې سنگین له تیل ورکړو جاجر دې پوره کړه خبره پوره کړه کاکا او په دک کټیم باندې زه دې خو ظالمان لم په خپو پرېوتم چې بچې مه کوې نن را سره ناکام وکړې سبا به مسئلې خدای حل کړي ستا د سنګین دا دونه غټې غټې ګولۍ وتې او ستا په غوندې ستا د لاسو سوري ورې شوې کاکا جی ټوله معاشره د جون نه نفرت کوي موږ به چېرته ځو زه په خپله کوم زه په خپله کوم زه په خپله کوم یو یو کاکی پسې به ګرځېدې نه یم پوه شوې خان یقین د زما دا کانسټیبل نه کلاشن کوف راکا کوي تراکا چې څومره وسو وجنم نو هغه ټیم کې کاکا نه دامت کم زه دروګ وای کاکا جی اوس خو وخت اوس خو رښتې وای چې الله دې معاف کړي ته یو یو کاکی پسې بغر زه او بوت براکا کی او ټول لیو وچل نا ما شومان خو به دې پرې شو کړم دک وخت پوه شم چې په لنو سینې مې غیرات وکړه مشي مې ریک را غون کنه چې خدای دا سوش ای څه به تاسو د نکوم چې یو دی وښته نو د نور نه به لاس خلار کړ وړه ډیر سخت نه دی نیکه هو ډیر خوږي نو سی ډیر خوږي د کلاشنکوف چل درځي او بچا دې وډه ځو کاکا جی وایا په کار چنن خو دا کرکټول نه په خپل سینه نو سی د وجولی کاکا خدای دې زمو په حال رحم وکړي سب جان سیو زما یو افسر د باندې سوال وکړ چې یاره دې څنګه وځي په خپل سینه وی چې تا د دومره کفر وکړه د دومره ظلم دی وکړه تا نو په کار دو چې بیا تا ځان تم نیولې نو مو ویلو چې یاره ستا به غو کار پرې خو نو ځان ته خوګ دی او ماشومان ته بالکل خوګ بیا هم تخته او بیا هم تخته بالکل جی زه دا نړۍ ته پوس نکوم ته په خپل راغو یا شي سوېم نه ته سوېم نه وینې نه سيتي یو یو داس بره ټول وشته کاکا یو یو داس بره اخر ډیر په پیلم کې نیم پوي مری نیم پوي شي خان ټول جاجر دی وو کاکا نیم پوي شي نیم پوي ټول جاجر دی وو کاکا په پک دی کته دې پته راته نشته اوس خبر شو چې څه چل شي وي کاکا جی اوس خو بلک پوي شي چې څه چل شي بس ته به برباد شو دنیا میں لڑا و آخرت میں لڑا دنیا میں لڑا و آخرت میں لڑا جیل کے ناس تھے ادارا بارک داٹ غلم شران کا شرنا نترا غن شی ہر سڑے دخپل جرم بیان کئی کچھ استا کلستا بیان راش نو تب ہوتا سوے کاکا وینا پگسی نشتا جی دیوا دے بارک دے ٹو لو کسانو تا داخپل یاد کڑے دا سو کڑن گئی یا بدا د جیل هغه هغه اسنګینو دیوالونو خپل سر رو بغی چې مانه تاسو م کوي ما خپل ګلالي وجلی دي ما خپل ځان وجلی دي او کله چې دې د دې جو غم شي ته په جیل کې خپل قصه کې نو په ان فن کې بدا ټول د دې نه پاسي وای بچي پاسه دا د هزار لوخه دي اسینا چتا فترا شوم ټول پکې ونسوزو ستا کړو اړو کاکا جی د ریټو له ماشې ټوله رنگینی ختم کی دا جون د خلکو دومره پیکا کو
ستاد نو سو تلی تصویرونا غتر متر میں مخونا او واغا وینی زوی چی چرتا ہم تلی دی نو خلق زمون نفرت تے ستا پا اڑکی پروت نفرت دا ہر اڑک تخور شو دا اللہ نا استغفارو کا اللہ نا دیر معافیو کا پتہ نیشتا چی ستا پا دے کار کی بستا افقی گی اللہ دی معافی پڑھ دی سشتا کا سم نشتا خانی سو ختم دی پڑھ دی سی وایا سم نشتا چاہ دا پارا میں حرام حلال کھڑی ہو ڈیرا ڈیرا مہربانی گل مالک خان دا سے سبق پیو یونیورسٹی کم استاد نخی شاگردان ہوتا دا سے ٹکی پیو کتاب کی نشتا اور دا صحافت پیو کتاب کی ہم دا خبری نشتا دا زمنگ سر تڑل صحافت ڈیر جدا دے پدے کے دا سے سہری دی چگلگی سم فلم خودے حقیقت ازستا سو شکریہ ادا کو مجھے پولیس ڈپارٹمنٹ خپل ہس اوکڑا چت کڑے خو لگے دے تاسو خپل ڈپٹی سر تو رسولا او ز خپل ڈپٹی سر تر رسوم چے دا سڑے دا سپنگری کاکا چے ہر زے تزی کچرو تزی ندے بس تر گنو چتئی دے چے جیل تزی گل دی تاریخ ل روزی ندے دا ہر رز او ہر صاحب دی خوری خو شرط پدے چے پتہ کہ ندامت وی کاکا جی چے پتہ کہ خپے مانتیا وی کاکا جی زما یقین دارے چی پا دونا کا پا دری ما پیشے کے دا کاکا جی لڑن کے دیشی دا خپل ندامت دے اس وزی ادر منو ہر سشے خدا سے مکے گئے چی پا سپین سر شے او لاست دیت کڑے راشی چی پا سپین سر شے او پا جیل کے پروتے او چی پا سپین سر شے او دے مقام تراشے او بیا ویاغ پلانکے پا حق رسید وی کم یو ویاغ چی کم خپل گلالی وجلی دی رب عز الجلال لے تا تا فوکی یو جان مان گل مالک ستاسو ستاسو دا ٹیم جس جڑا پا باغا باغ میں گلے او شوا جس جڑا پا باغا باغ میں گلے او شوا بویا چھ بیا کبیا اس پر لے راضی راضی اس پڑی گلنا سترگی میں ستا ستا پلور کگی دیا سترگی میں ستا ستا پلور کگی دی لکھ جنڈی جنڈیا پشیدانو شہیدانو کگی بنا دزڑپ باغاں